ملګرو ملتونه د یو نوي راپور په خپرولو سره وایي چې په 2023 کال کې په افغانستان کې د کوکنارو په کښت کې 95 سلنه کمواله راغلی دی. په دغه راپور کې چې د ملګرو ملتونو له نشه یي توکو او جرمونو سره د مبارزې ادارې لخوا خپور شوی راغلی چې د دوی د ارزونو پر بنسټ د افغانستان په ټولو برخو کې د کوکنارو کښت 233,000 هکتارو څخه 1,800 هکتارو ته راټیټ شوی دی. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې معینیت وایي دا مهال په هیواد کې د کوکنارو کښت سفر کچه تا رس دلری دی. هم دی موضوع پتلا باندې بس کوم بس کرا سره د سیاسي چارو شنن کي عزیز مارج را سره دی. مارج صاحب ډیره مننه چې واخ مرکړې کور مو ده. مارج صاحب یونما دغه راپور تاسو څنګه ارزوي؟ مننه لومړی تاسو تخنیکي همکاران ته قدم لدون کاردون که سلام علیکم ترامات وړاندې کوم. کچیر دا راپور مساقی د شاته بازي سیاسي ملحوظات موجود نه او کرا نه کړی. خدا د افغانستان لپاره د افغانستان د ملت لپاره د هویت لپاره ډیره خبره ده، ځکه دا یو خواسته د نړیوالو د ملګرو ملتونو سازمان ته د خپله د افغانستان د ملت د خلکو خواسته وه چې مخدرات توکي په افغانستان کې له منځه لاړ سي. دا یو اتهام و په افغانستان باندې او د افغانستان د بدنامۍ لپاره یو ننګونه وه. خو په شرط دې چې ملګرو ملتونو سازمان هم خواسته وه هم د نړیوالو دا کړنه ترسره شوله. مارم دې لپاره چې بزګران د افغانستان په فقر او په غربت کې ژوند کوي، دا ټول نړۍ ته معلومه ده. زیربنا د افغانستان ضعیفه ده، دوی یو بدیل باندې کار ورته وکړي، یعنې مرستې ورسره وکړي، نور د بزګران لپاره تدابیر ونیسي. که چیرې دا کړنې ته سر نه کړي د ملګرو ملتونو سازمان یا نړیوال یا هغه سازمانونه چې د مخدره توکو په وړاندې باندې عمل کوي، نو بیا کېدای شي بزګران بېرته بیا مخه وکړي مخدره توکو کرلو ته، ځکه د دوی معیشت د ځوان اقتصاد هم په کروندو باندې و. په کروندو کې د اوبو کمښت او د امکاناتو نشتوالي له امله دوی دا ترجیح ورکوله چې مخدره توکي وکرل سي دلته او د دوی ګټه وه. نو بنان هیله همدا ده چې د ملګرو ملتو سازمان په بدیل باندې زر تر زره کار وکړي. نور کروندې مارج صاحب څه فکر کوئ د دغه ډول راپورونه خپرول بیا امارات نړیوال ټولنې سره څومره نږدې کولی شي؟ ځکه په دې برخه کې د یونما رول مهم دی. بالکل، یو شرط همدا و، یو ډیر زیات عمده شرط همدا و چې مخدره توکي به لرې سي. حتی له یو وخت کې داسې یو شرط هم کېښودلی و، که چیرې د ترهګرو اطمینان دوی ورکړي چې په افغانستان کې نور ترهګرې او تهدید نورې هیوادو ته نشته او مخدره توکي کچه راټیټه سي، کېدای سي دوی تعامل یا د رسمیت پېژندلو او همدارنګه د ټول لیست د طالبان لرې کولو په هکله باندې ګټلي ګامونه پورته کړي. یو شرط تقریبا په ځای سه او د ترهګرو په هکله باندې هم ډاډ ورکول کېږي. که چیرې طالبان د نجونو ښوونځي پیل کړي او یو اداره کې مسلکي غیر له طالبان نور کسان راولي، بیا نو ته ډېره بریده څه سب انتهایي ستونزه د طالبانو د اسلامي اماراتو نړیوالو سره حل کېږي او په دې کې نوره بهانه او پلمې هم نړیوالو ته مطرح نه. درست مارج صاحب، اما یونما دوه کلونو څخه زیات وخت په څه باندې ښایي تېر کړی دی؟ آیا خپل هغه نقش یا ونډه چې درلوده هغه ادا کړې ده؟ ګورې، دلته یو خبره هم شته، یو سوال هم شته. آیا یونما واقعا په کلیو بانډو کې د افغانستان په ټولو ولایتو کې داسې یو کمیټه او داسې یو پروګرام یو ګرو درلودله چې دوی څېړنه واقعي کړي؟ دوی کولای شي چې د افغانستان ولایتو ته ولسوالیو دی چې تازه ګمان نه کوم چې یونما وکړی چې حداقل د کابل نږدې ولسوالیو ته لکه سروبي او شکردرې او ګلدرې ته لاړ سي. دا خو څه خاصه سي، بیا دوی لاړ سي کټواس ته یا مثلا زندهجان ولسوالۍ ته یا مثلا درواز ولسوالیو ته یا مثلا نور ولسوالۍ لرې د افغانستان ته. نو کېدای سي دا اټکلي رپورټ یا د تر شا ځینې سیاسي موخې او جوړجاړۍ له طالبان ته امتیاز ورکولي په دې هکله باندې، یا کېدای سي دوی برنامه ولري په راتلونکي سره طالبانو ته قراقره د رسمیت پېژندلو او یا یې دوی سره تعامل په لاره کې او زمینه مساعده کړي. یونما اوس فلحال دفتر محدود ده، یو څو محدود کسان ته کار کوي، حتی بهرنیان او دوه درې کسان دي او کېدای سي ټول پرسونالو سره 40-50 نفر نه زیات نه وي. لکه پخوا د 60 کالو کې دوی په ولایتو کې هم استازي درلودل، تګ راتګ هم کاوه، ارتباطات امکانات هم ډېر. اما کله چې تاسو بموینئ د نړیوالو بنسټونو کارمندان ولایتونو ته ځي، ولایتونو کې له خلکو سره لیده کاته کوي، یعنی یو خبر دا ده چې
دوی ولایتونو ته لاسرسی لري، کېدی شي د دوی سروې په دغه برخه کې دقیق احتمالاً واوسي چې د کوکنارو په تړاو باندې دوی کړي، ځکه دا موضوع د کوکنارو د یوازې د افغانستان نه بلکې د نړیوال لپاره ډیری مهمه ده. هر کله بحث پر همدې باندې کېږي چې د کوکنارو مخنیوی باید وشي، د نشه یي توکو قاچاق مخنیوی باید وشي، نو فکر نه کوئ چې دا موضوع د نړیوال لپاره مهمه ده او دوی دغه سروې په دقیق ډول باندې ترسره کړې ده. ګوره دغه سلو کالو کې موږ شاهدان نه دی یو چې کله بیا څېړنه کېدله په مختلفو څانګو کې، بهرنیان له خوانه، د انجوګانو له خوانه، د ملګرو ملتونو سازمان له خوانه، دوی به ولایتو ته په الوتکو کې تلل، د ولایت چارواکو مقام سره به کتل، د دوی له خولې به راپور جوړاوه. دوی داسې کره راپور تصویري د کروندو نه د کلو بانډو نه وړاندې کاوه. اوس هم زه ګمان نه کوم چې نامه تصویر ولري یا له کروندو بزګرو بڼوالو سره د خبرې کړي یا داسې یو راپور یې کراو مستند جوړ کړی. دا هم احتمال ده چې استیمیت یو تخمیني راپور جوړ کړی د خلکو له خولې او له خلکو له خبرو نه، یا کېدای شي لویو ښارو ته تللي. نږدې لویو ښارو کې معمولا د کوکنارو کښت زیات نه ده، دا په کلیو بانډو لرې پرتو سیمو کې ده. دغه راپورونه وایي تقریبا څو ورځې مخکې د تاجکستان چارواکو وویل چې په بدخشان کې لا اوس هم د مخدراتو کښت موجوده، دا د میاشتې مخکې راپور ده. اما دلته یو بحث دی، څومره بیا د تاجکستان د چارواکو په خبره باندې باور کول پکار دي؟ خود دا چې هغوی خو داسې وویل چې دوی کوم پلاوی راغلی و بدخشان ته لیدل شوی و، دوی خپله داسې کړی، مګر دوی هم کوم تصویر نه درلوده. اما ادعا وشوه کله چې زه د نقیص ادعا کېږي، دلته بیا پکار ده چې کره اسنادو پر بنیاد باندې هر څوک خپله ادعا رفع کړي. تاجکستان وایي چې شته، ملګرو ملتونو سازمان نشته. دواړه ته پکار دا ده چې سیمې ته لاړ شي، د سیمې حالات وګوري، خپل ادعا ته استناد ورکړي په کره شواهدو، لاسوندو او اسنادو باندې. نو بینان دلته اوس یو کېدای شي، بیا هم زه خپله خبره تکراروم، چې یو نما چون یو ویان یا سخنګوی د غرب هیوادو خصوصا د ناتو د دوی ده، ځکه دوی خپل ډېر استقلالیت نه لري، بودیجه هم دا هیوادونه ورکوي، همیشه یې پالیسي د دوی مخ ته وایي ده. موږ په اوکراین کې د اسرائیل په جګړه کې شاهدان یو، کله چې د دوی له خوانه کوم کسان د غرب له خوانه بېګناه کسان باندې وژل کېږي یا حملې کېږي، یو نما او ملګرو ملتونو سازمان دې ته توجه ورکوي. اما کله چې بیا برعکس یو بل کړنه کېږي د دوی خلاف، بیا هغه ته د بشر حقوق نقصول او نیوکې او دا مسایل ډېر زیات وړاندې کېږي. نو کېدای شي غربي نړۍ او دا وخت رارسېږي، کرا کرا دوه درې کاله دوی خاموش وو، او درحاله کې طالبانو په راتګ سره شپږ میاشتې وروسته وویل چې موږ اقدام کړی ده، مخدراتو کموو. نو کېدای شي په یو کال کې دا کم سوی وای، یعنی راتلونکي کال ته د فصل په بنیاد باندې دوی نه وپرېږدي. اما یونما خو بیا بل کار هم کولی شي، که چېرې یونما او نړیواله ټولنه په رښتیا هم د دغه توکي په وړاندې مبارزې نیت ولري، دوی باید د افغانستان کروندګرو سره په بدیل باندې هم فکر وکړي. دوی باید په دغه برخه کې د افغان حکومت سره همکاري وکړي. فکر کوي چې د رښتیا هم د مبارزې اراده شتون لري؟ که چېرې دوی بدیل باندې کار وکړي، مرستې وکړلې، نور مثلا تخمونه راوړل بزګرانو ته یا نورې زراعتي توکي ورته ورکړل، سهولت او کوډ کیمیاوي او بل مسایل جوړ کړه، بیا موږ ویلی چې واقعا دلته مخدرات توکي له منځه تللي دي. نړیوال یو نما هم دې ته علاقمنده ده، د مساعدت او کومک یې وکړه، ځکه په ځینو هیوادو کې دوی دا کار کړی ده، خصوصا په افریقایي او په شمال د افریقا هیوادو کې دا کړنه ترسره کړه. ډېر زیات پیمانه باندې نور توکي دوی ته ورکړل. حتی په د ډاکټر غنی په وخت کې د پخواني جمهوریت کې په عراق کې کله چې والي اعلان وکړه چې مخدرات توکي کښت من کم کړی ده، بیا نو مساعدتونه مرستې ورسره وسولې، هر ولسوالۍ سره د یو هغه ورته وایي دا نوی کښت راغلی دی، اوس د معلوم له یاد ورته د زعفران تخمونه یې هم ورکړله، کوډې کیمیایي هم ورکړله، او مساعدتونه مو سره وکړه، زعفران وده وکړله په عراق کې، او خلکو سره خبرې مصاحبې هم وسولې مستقیم باندې په ساحه کې، دا رپورټ ترتیب او تنظیم سه. مګر اوس تنا د خبرو خبر ده، د اعلامیو خبره ده، او په ډېره غټه پیمانه یې میاد کړی. وایي چې 95% راکم سوی، 95% معنا ده چې 5% ډېر ساده ده چې افغانستان کې مخدرات توکي صفر ته ورسیږي. درست، یعنی باید منتظر د بدیل د ورکړې واوسو چې بیا د یونما په مبارزه، د یونما په ارادې باندې بیا بحث وشي. تل په سلو بغیر دغه نه په صراحت باندې وایم چې بلته بیا دوباره بزګران مجبوره دي چې مخدرات توکو ته مخه وکړي.
ځکه د دوی معیشت د ځوان د زندگی او دا مسئله ده او بیا په افغانستان کې هم د سنه داسې چارواکي یا ځینې کسان ټول پاک سپېڅلي خلک دي ټول طالبانو فرما ته ژمن دي ی دوی لاس هم پکې ده د کورنۍ مافیا ورته وایي د زبرځواک ځکه بازګر نه شي کولی اما یو بحث راځئ په دې باندې بحث وکړو هر سټیج کې بحث هم روان دی په هر ناسته کې بحث د نشې توکو روان دی بس را که په دې اوسې دا نشې توکو خیله کومه کېږي چې ټوله نړۍ د مبارزې خبره کوي لکه د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې بحث او همدام اما لا تر اوسه پورې دغه بحث نه دی پیدا شوی چې څوک د دغه تمویل کوي دا له کوم ځای کېږي او په څه ډول باندې هېوادونو ته بیا رسېږي خبر همدا ده اوس همدا خبره ما کوله ځکه دلته په نړۍ کې نن سبا ګټې په درې کې ډېرې زیاتې دي یو مخدراتو کې دي یو په پټرولو کې دي بل د سلا په خرید و فروش کې زیاتې دي نو کېدای سي نړیوال باور چې کوم بل پروګرام کول لري یعنې غواړي چې بیا هم دغه مخدراتو کې سلواکیا او هالنډ او سترم د اروپایي مرکزو ته ورسي دوی دې لپاره چې ملامت پړ نه سي کېدای ځاسې اعلان دي نو مال فر نه کړی په دې زه دا وایم چې یو بازګر نه سي کولی د افغانستان له ولایته د اقل بل ولایته توکي ورسي دا څه خاصه چې دا توکي مستقیم کرستال کېږي پروسس کېږي او بیا وړل کېږي د اروپا لویو لویو مارکېټو ته او له هغه جنه بیا توضیح کېږي د نړۍ په هر ګوټ ته نو که دلته خو خانخوا د نړیوالو له مافیایي کړی او لاس پکې ده بیا په دننه په افغانستان کې چې یو زورواکی نه یو چارواکی اما د مافیا او د لاس مسله ده که چیرې هیوادونه په رښتیا هم د اراده د مبارزې ولري او نیت دی چې خپلو هیوادونو ته دا نشي توکي ورنشي آیا په مرزونو کې د قاچاقبر مهار کول ستونزمن کار دی بلکل د بلکل تر هغه چې یو لوی لاس پکې نه دی د زورواکي لاس پکې نه دی دا امکان لري پخوا وګورې دا شلو کالو کې لیدله ډېر غټ غټ کسان په کچه د والي او کچه د وزیر باندې دی کې لاس و راځي او بل مستند خبرې ته راسو تقریبا څلور میاشتې مخکې د ترکمنستان د چارواکو سره خبره وسوه چې تاسې مخدره توکي له دې جنه انتقالوئ ده ورته وویلې چې دغه سورس یا منبع یې پیدا کوي چې له کوم ځای راځي و له کوم ځای راځي وایي دا له افغانستان راځي نو کله چې څلور میاشتې مخکې له افغانستان ترکمنستان ته دا خپل سوال و په دې کې باید طالب مسؤول اړوند چارواک هم جواب ورکړی وای چې دا سرحد څنګه دې دینه تیریږي او څنګه دا ساده نه ده چې په جب کې وویړل شي خو کېدای شي دا خو ډېره غټه پیمانه باندې ده وړل کېږي له هغه جنه انتقالېدله تقریبا په ترکیه او په دې هېوادو باندې اروپا ته تلله نو دې ته چې موږ وګورو په ټوله کې که چیرې دې کې سل په سلو خبرې او طالبان هم غواړي دې کې علاقمند دي دا موضوع د پامکاری د ملګرو ملتو د یونما دفتر د طالبان اړوند چارواکي د کره اسنادو پر بنیاد باندې دا خبره مستند ده چې و یا سته یا نسته یا راپور غلطه یا د راپور تر شا پورې د نړیوالو سترو مافیاو لاس ده چې غواړي دا خپله خبره هرکله امارات دا رد کړي دي مارج صاحب هرکله امارات اعلامیه خپره کړې ده فکر کوي چې نړیوال ابر قدرتونه د دې خبرو تر شا ډېری لاس لري ګورئ سیاست کې معمولا سیاست او ستر تجارت او ستر نظامي حالتونه تقریبا سره تړاو لري معمولا کله کله یو خبره برعکس هم کېږي کېدای سي نړیوال په دې کې وغواړي چې دا کښ زیات په افغانستان کې دلته نو کله کېدای سي آیا ژورنالستان ته اجازه شته چې لاړ شي ګډ ګډ سیمو ته چې راپور واخلي خو نشته معمولا دا خو موږ په دې باندې پوهېږو آیا طالبانو تر اوسه پورې ادا کړې کورې ودان چې دا کې د افغانستان له هویت نه عزت نه دفاع کوي مارم کړه شواهد دي وړاندې کوي دوی خو مکمل اقدامات لري چورلاکې تللی سي چارواکې تللی سي په ګاډو کې تللی سي زړې موټر لري کېدای سي لاړ سي او بیا ادا هم کېږي چې افغانستان کې سل په سلو امنیت ده کله چې په افغانستان کې امنیت خو کېدای سي پلاوی د وزارت داخلې یا خپله د مخدراتو توکو وزارت پلاوی لاړ سي سیمو ته له سیمو نه راپور مستند د فلم په اخیستلو سره راوړي نو بیا په غوا کې دای چې دا اعدام مستند سي او کله به د داسې اعدای کې مستند نه شي شکونه نورم جوړي کې دای چې برعکس اعلان وسی وای چې کم سوي دي اما کې دای چې زیات سوي نو ملت د افغانستان د نه څه خبر ده ډېر مننه ولته شاید یو سوال پیدا سي هم نسته مارم کې دای چې کلو لو لاسونه دی لو پیسې ته لاسه ډېر زیات مارنه کوم مارچ په چوخ مرکړه کور مو ودان